العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء أنه يأخذ لرأسه مان جديدا باب د بیان د دې کې چې روایات راغلي دي چې ماسح براخلی د سر د مسح د پاره نوی وبا تاسو ته ما ویلو چې مسح کې 15 مسلې دي، 2 اتفاقی دي او 3 اختلافي دي. 2 اتفاقی دا دي، اول په دې خبره اتفاق دی چې مسح فرض ده، دویم په دې خبره اتفاق دی چې استیاب سنت. 3 اختلافي، اول اختلافي مسله دا ده چې مقدار مفروض په مسح د راس کې څومره دی، دویم دا ده چې مسح مکرره ده که نه یو ځل ده، او دریم او آخري اختلافي مسله دا ده چې مسح دپاره به مای جدید راخلي که سړي اوبه کافي دي. لاس دې وینځل نو بیا مسح کې لاس به نور اوبه به را اخلي که نه همدغه اوبه کافي دي چې مخکې دې لاس پې لوند کړی دی. احناف وایي زړې اوبه کافي دي، نوې اوبو ته حاجت نشته. البته که چېرته نوې اوبه راواخلي لاس لوند کړي نو سنت دي، ضروري نه دي. شوافی وایي چې د سر د مسح دپاره استعمال د مای جدید ضروري دی. که چا مای جدید راوا نخیسته او مسح وکړه نو مسح نه ده شوي. په مسله پوه شئ، دې باب کې دقه مسله ذکر کېږي. وایه بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا علي بن حشرم قال اخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا عمرو بن الحارث عن حبان بن واسع عن ابي عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه انه راى النبي صلى الله عليه وسلم توضا وانه مسح راسه بماء غير قبل يديه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وروى ابن لهيعة هذا الحديث عن حبان بن واسع هذا عن أبيه عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وأنه مسح رأسه بما غبر قبل يديه. ورواية عمرو بن الحارث عن حبان أصح لأنه قد روي من غير وجه هذا الحديث عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ لرأسه ماء جديدا والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم رأوا أن يأخذ لرأسه ماء جديدا. امام ترمذی رحمه الله چې دې باب کې کم حدیث ذکر کوي، دا حدیث د عبد الله ابن زید دی. دې حدیث نه دا معلومیږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مسح د سر د پاره نوی اوبه راخیستې وي، او دا حدیث د عمرو ابن الحارث پر روایت سره چې ابن الحارث روایت کوي د حبان ابن واسع نه. چې انه رأى النبي صلی الله علیه وسلم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلې توضا 14 کړي ورنه مسح راسه، او د مسح وکړه په سر باندې بماین په بداسي اوبو غیر فضل یدی، چې نوې زیاتې د لاسونو نه بلکې نوې راواخیستې، لاسونه زیاتې شوې نه وي. هلکه تاسو په عبارت پوه شئ. قال ابو عیسی سره امام ترمذی رحمه الله یوه خبره ذکر کوي، هغه دا ده چې همدقه حدیث ابن لهیعه په روایت سره هم دی. دلته خو عمرو ابن الحارث روایت کوي د حبان ابن واسع نه، او ابن لهیعه روایت کوي د حبان ابن واسع نه. الته بماء غیر فضل یدی په ځای باندې داسې دي بماء غبر فضل یدی یا بما غبر فضل یدی. نبی علیہ السلام مسح په سر وکړه په هغو اوبو
چې د لاسونو نه پاتې شوی وي یعنی نوی اوبه روانه اخیستې نو بیا به دا حدیث زمونږ دلیل شي هلکه پې پوه شئ د ابن لهیعه روایت زمونږ دلیل دی بیا به دې روایت دی رد کوي د ابن لهیعه په روایت قال ابو عیسی هذا حدیث حسن صحیح وروى ابن لهیعه هذا الحديث د حبان ابن واسع نبی عن عبد الله بن زید ان النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وانه مسح راسه بماء غبار فضل یدی په هغه اوبو چې پاتې شوي وي د زیاتوالي د لاسونو نه یا لکه دې کې نحوي ترکیبونه مختلف دي یو دا چې ما موصوله ده وانه مسح راسه بما غبر فضل یدی نو فضل یدی به مفعول د غبره شي یا به منصوب شي په نزع د خافض سره او غبره کې به ضمیر راجي شي ماته په هغه صحیح مسح د سر وکړه غبره چې هغه زیاتې شوي وي من فضل یدی د زیادت د لاسونو د دنه نو فضل یدی دا منصوب او شي په نزع د خافض سره او غبره به پیل چې ضمیر به پکې راجي شي ماته او پیل جمله پیلیه به صله د ماش صحیح شو کنه او موصول سره صله نه مجرور به د باشي جار سره د مجرور متعلق بچی تر مسح پورې الکه تاسو په ترکیب پوه شئ کما شي ما موصوله او کما ان شي وانه مسارا سے د سر مسح وکړه بماین په داسې اوبو غیر فضل یدی غیر ایلګه بماین غباره فضل یدی په داسې اوبو چې زیاتې شوي پاتې شوي وي د زیادت د لاسونو د دنه نو فضل یدی به بیا مفعول د غبره شي دا جمله فعلیه به صفت د بماین دپاره شي هلکه تاسې پې پوه شئ غبره چې څه پاتې شوي وي فضل یدی د زیادت د لاسونو د دنه په هغې وکړي دا زموږ دلیل چې که نه امام ترمذی وایي او روایت د عمرو بن حادث له حبان نه اصح دی دا روایت د ابن لهیعه نه هلکه پې پوه شئ ابن لهیعه هم روایت کوي د حبان نه او عمر هم روایت کوي د حبان نه د عمرو بن الحارث روایت اصح دی یعنی غبره نه دی څنګه دی غیر فضلین دی شوافیو چې کوم دلیل دی لأنه قد روي من غیر وجه هذا الحديث ډیرو متعددو طرقو سره دا حدیث راغلی د عبدالله ابن زید نه وغیره نه چې نبی صلی الله علیه وسلم راس ایمان جدیده او عمل دی په دې باندې د اکثر راو هغوی خیال دار چې یا خو د راس ایمان جدیده د سر د پاره به نوی اوبه راخلي څه به کوي نوی اوبه د ابن لهیعه روایت دی وای صحیح نه دی کوم روایت صحیح دی هلکه تاسو پې پوه شئ علامه زیلعی نصب الرایه فی تخریج احادیث الهدایه په دې ډېر کلام کړی دی او د ابن لهیعه روایت یې صحیح کړی دی تاسې پې پوه شئ که پې پوه نه شئ هلکه تاسو په خبره پوهېږئ که نه نو په دواړو روایتونو کې فرق دی بماء غیر فضل یدی او بماء غبره فضل یدی لیکن د انصاف خبره دا ده چې مسند احمد کې د ابن لهیعه روایت پاتو طریقو سره ذکر شوی او دارمی کې په څلورو طریقو سره ذکر شوی او امام دارمی رحمه الله په دې یو باب هم قائم کړی دی انه یاخذ لراس ایمان جدیده د سر د پاره به نوی اوبه راخلي او په هغې باب کې بیا حدیث د ابن لهیعه ذکر کړی دی چې اوبه به راخلي صحیح شو نو صحیح خبره دا ده چې زمونږ دپاره دا حجت د ابن لهیعه روایت نه دی دلته تصحیب شوی په لیکلو کې غلطیا شوی بماین غبران فضل یدی نه دی غیر فضل یدی د ابن لهیعه روایت هم دا دی صحیح خبره دا ده نو دا د ابن لهیعه روایت زمونږ د احنافو دلیل نه دی صحیح خبره ده دا چې موږ دلیل کې پیش کوو نو ټیک نه ده صحیح ده صحیح خبره دا ده زمونږ دلیل د ابو داود روایت دی او ابو داود کې د عبدالله ابن زید حدیث دی باب صفت وضوء النبی صلی الله علیه وسلم تاسې پې پوه شئ او په هغې کې دا دی چې انه مسح رأسه من فضل یدی من غیر فضل یدی په ځای باندې من فضل یدی دی او داسې وکړه په څه باندې من فضل یدی په هغو اوبو باندې چې د ده د لاسونو نه پاتې شوي په صحیح سند سره د ابو داود روایت زموږ د احنافو دلیل دی او نور روایات هم شته د ابن لهیعه د حدیث زموږ دغه نه دی استدلال نشي جوړېدی باب مسح الاذنین ظاهرهما و باطنهما
بعد د بیان د مسجد غوګونو کې یا ظاهرهما و باطنهما دا به بدل شي د اذنین نه بدل بعض ځکه ظاهرم بعض دی او باطنم بعض او که ظاهرهما باطنا شي فی ظاهرهما و با منصوب شي بنزل خافض الکه په پوښتنه مسد وزنینو کې یو څو اختلافات دي یو دا چې دا غوګونو وظیفه غسل دی او که مسح ده غوګونه مغسول دي او که ممسوح دي یو اختلاف دا دی بعضې د دې قایل دي چې غوګونه مغسول دي او بعضې دا وایي چې غوګونه ممسوح دي بعضې دا وایي چې باطن مغسول دی باطن دا دی چې کوم مخ طرف ته دی او ظاهر چې کوم دی دا ممسوح دی بیا چې څوک وایي چې دا مغسول دي نو د وجهې سره مغسول دي او کنه وروسته مغسول دي چې څوک وایي چې ممسوح دي نو مسح به یې کله کې وجهې سره به یې مسح کې د غسل د وجهې سره او که د سر د مسح نه وروسته به یې کې دا اختلافات چې لږ غونډې اختلافات دي دا د جمهور رایه دا ده چې غوږونه دا ممسوح دي وظیفه یې څه ده مسح ده تاسې به پوه شئ وظیفه د غوږونو څه ده مسح ده ځکه غوږونه د سر حصه ده او د سر وظیفه مسح ده نو د غوږونو وظیفه هم مسح شوه هلکه به پوه شئ ګورئ باب د په بیان د مسح د اذنین او د امام ترمذي رایه هم دا ده ظاهر د دی او باطن د دی او په دې ظاهر باغ خلکو رد دی چې څوک وایي چې ظاهر باندې مسح ده او په باطن ظاهر غسل دی او باطن مسح ده وایه قال حدثنا ابن ادريس عن ابن عجلان عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم مسح براسه واذنيه ظاهرهما وباطنهما وفي الباب عن الرقية رضي الله عنها قال ابو عيسى حديث ابن عباس رضي الله عنهما حديث حسن صحيح والعمل عطاء ابن يسار د ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسح په سر وکړو په غوږونو په ښکاره غوږونو په باطن ظاهر او باطن دواړو باطن یې دا دی او ظاهر یې دا دی وفي الباب عن ربيع او په دې باب کې د ربيع بنت معوذ ابن عفراء حدیث هم شته قال ابو عیسی حدیث د ابن عباس حدیث حسن صحیح دی او عمل دی په دې د اکثر علم يرون مسح الاذنين ظهورهما وبطونهما باب ما جعلنا الاذنين من الراس وګونه د سر نه دي دا په دې کې بل اختلافي مسله ده د مسح د اذنین مبارک چې د وګونو مسح کې نو نوی اوبه به ورته راخلي او که د سر د مسح نه د لاسونه لامده پاتې شوي دي په مغیبه کې دې کې زمونږ د احناف او د شوافیو اختلاف احناف وایي د مسح د اذنینو دپاره جدید اوبو ته ضرورت نشته په هغه لوندوالی او کافي دی چې کم ګوتو کې پاتې پس د مسح د سر نه غوږونو دپاره نوي اوبه راخیستل نشته تاسو بلکې مسنون نه دي نوي اوبه راخیستل مسنون هم نه دي هغه وخت کې ضروري ده چې ډېر ټیم تیر شي د مسح د راس او ګوتې دې بیخي وچې شي بیا باندې نورې نه دي سنت نه دي چواپې وایي د غوږونو دپاره نوي اوبه راخیستل ضروري دي تاسو په خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ نو دا عنوان یې کېښوده باب ما جاء ان الاذنین من الراس غوږونه د سر نه دي نو چې غوږونه د سر دپاره شو د سر نه شو نو چې کومې اوبه دې د سر دپاره راخیستلي دي هغه د غوږونو دپاره کافي دي که نه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن سنان بن ربيعة عن شهر بن حوشب عن أبي أمامة رضي الله عنه قال توزأ النبي صلى الله عليه وسلم فغسل وجهه ثلاثا ويديه ثلاثا ومسح برأسه وقال الأذنان من الرأس قال أبو عيسى قال قتيبة قال حماد لا أدري هذا من قول النبي صلى الله عليه وسلم أو من قول أبي أمامة رضي الله عنه وفي الباب عن أنس رضي الله عنه
أن الأذنين من الرأس وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم ما أقبل من الأذنين من الوجه وما أدبر فمن الرأس. قال إسحاق واختاروا أن يمسح مقدمهما مع وجهه ومؤخرهما مع رأسه. ابي امامه رضی الله عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اودس وکړ مخ درې کرته پرې مینځه لاسونه درې کرته مسح په سر وکړه او وی فرمایل چې الاذنان من الراس دا الاذنان غوږونه د څه نه دي د سر نه دي. قال ابو عیسی وسما بو دا الاذنان من دا خو زموږ دلیل شکه چې اذنان د سر نه دي نو کومې وبد د سر د پاره راغتل د اذنان د پاره کافی دي. وسیمان ترمذی په دې اعتراضات په دې حدیث کوي. قال ابو عیسی قال قتيبه قال حماد قتيبه وی ما ته حماد ویلی لا ادري زنه پویګم هاذا دا چې الاذنان من الراس من قول نبی صلی الله علیه وسلم من قول ابي امامه چې دا د رسول الله قول دی او د ابو امامه قول دی چې الاذنان من الراس یعنی رفع او وقف نه دی معلوم چې دا مرفوع دی دا جمله او کوم موقوف ده په صحابي. لیکن منګه جواب کو چې حماد ته نه ده معلومه د دې نه نه لازمیږي چې بل چاته دې نه معلومه نور ته معلومه ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم قول دی ځکه ډېرو روایات پکې راغلي ده. وفي الباب عن انس په دې باب کې د انس روایت هم شته چې داری قطنی ذکر کړی دی لیکن تاسو د امام ترمذی په دې مغالطه کې واقع نشئ چې دی وایي صرف د داری قطنی روایت دی چلو اذنان من الراس انس رضی الله عنه روایت دی او د ابو امامه دی بلکې دا اتو صحابه او روایات دي چې الاذنان من الراس زیادت پکشتا. قال بیا وی دیم اعتراض قال ابو عیسی دا حدیث لیس اسناد بذاک القائم سند د دې داسې قائم ولا نه دی معنا قوی نه دی سند نه دی قوی او دا اعتراض پر شهر ابن حوشب د وجه نه کوي چې د کراوی د شهر ابن حوشب هغه نه دی صحیح لیکن صحیح خبره دا چې شهر ابن حوشب متکلم فيه دی دا مانو خو چا چې په جرح کړی دا اغم ډیر دی او چې چای تعدیل او توثیق کړی دی اغم ډیر دی. دیم امام ترمذی ته وایو منګه چې د بسم الله پر روایت کې تا چې کوم دی دغه ذکر کړی دا شهر ابن حوشب تاسو په فضائل د فاطمه رضی الله تعالی عنها کې د شهر ابن حوشب ذکر کړی او داغه حدیث تصحیح او تحسین دی کړي حسن او صحیح دی ورته ویل او سره د دې چې شهر ابن حوشب دی پکې او زمونږ الاذنان من الراس کې چراغ دلته وای دا ټیک نه دی تاسو په پوښتنه کې په پوښتنه نشي شهر ابن حوشب صحیح راوی دی او دا حدیث صحیح دی او زمونږ مستدل له چلو اذنان من الراس بیا موږ له شوافی وای چلو اذنان من الراس په خلقه وزنان د سر نه دی نبی علیہ السلام و یعنی پیدایش په سر کې شوی دی د سر یې څه ده منګ ورته یې لکه دا تاسو څه خبرې کوي خدایم خسړی کا دا خبره اوس د کولو ده چې خداغه د سر نه دی دا وګونه د سر نه دی پیغمبر دې لپاره را لېږل شوی چې خلکو ته وښایي چې وګونه په سر کې دی او پوزه په سر کې ده او کنه بیان د احکام شرعیه او د پاره وزنان من الراس دی کې تشریح شته شرعي څه پکې شته دا خود سي د چې د سیو چال اسنان من الفم وګونه په خله کې دي دې څه خبره شو الکه په پوهځي کې په پوه نه ځای بلکې د دې لپاره چې الاذنان من الراس وګونه د سر نه دی په مسا کې او په هغه وب ورته کاپی کېږي چې کومه د سر د مسا د پغرب کاپی کېږي دغه مراد قال ابو اسحاق والعمل على هذا عند اكثر العمل په دې د اکثر علماء او اصحاب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې اذنان من الراس اکثر اهل العلم رائے دار چې اذنان من الراس دی مقبوب ورته کاپی کی وبي يقول سفيان الثوري ومالك محمد واسحاق وقال بعض اهل العلم ما قبل من الاذنين فمن الوجه دا مخامخ دا وګونه د مخ نه دي او مادبره په من الراس دا په وینځي او دا په مسکه قال اسحاق واختار وان يمس مقدمهما مع وجه ومخ او اسحاق ابن راهوی وی زدا خو خوما چې د وګونو مس دی وشي خدای د مخ سره مس شي د مخ کې سو شاته د سر سره شي الکه وما خرو ما راسیما الکه تاسو به پوښي منګ له پکار دي چې بس کله مس کو چې صحیح طریقې سره وکړو دا غوته په کې وداننه کو او دی باندې په بهر کو صحیح شو
او دا نسائی روایت کې داسې راغلی دي چې مسه د غوږونو به څنګه کې دا ګوته به دننه کې او دا ګوته به داسې به بهر به کې دا د نسائی روایت دی یو حدیث ته دی باره کې دا ځان نه خبره نه ده هلکه تاسو نو مسې صحیح طریقه هم زده کړئ انشاءالله که نه بس